ګرانیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسې ورور ستاسې ملګری مصطفی نصري. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د پرو هنټینګ فري ټولز ان ایکسټینشنز 14 کلاس ته. نن یو نوی ټول د دوستانو غواړم تاسو سره په دې خبرې وکړم. د دې ټول نوم څه شی ده، څه کار یې ده، څه وظیفه ترسره کوي، صحیح ده، څه پرفارمنس کوي، څه فنکشنالیټي لري، صحیح ده. نو دې لپاره راځم فرسټ اف آل که زه د دې نوټ پیډ کې دا نوم ولیکم، د دې ټول فرسټ اف آل به زه د دې دا نوم ولیکم چې د دې ټول نوم څه شی ده، صحیح ده. نو د دې نوم که زه ولیکم، د دې نوم ده سیلرز پراید، SE سیلرز پراید. صحیح دوستانو، د دې ټول نوم ده سیلرز پراید، سیلرز پراید ایکسټینشن. صحیح شو. نو راځو د انسټالیشن طریقه د ټول سیم ده. نو ستاسو مخ پر وړاندې به زه دا اډ کړم. ټول نه مخکې زه راځم کروم ویب سټور ته راځم. صحیح ده، کروم ویب سټور. هغې وروسته زه څه لیکم، سیلر سپیس نشته، صحیح شو. ګورئ سیلرز پراید. د هغې وروسته چې دا کله کلیک کړه، د هغې وروسته اډ ټو کروم، اډ ایکسټینشن. صحیح ده. د ټول انسټال کیدیشن طریقه ټوله سیم ده. امید ده تر دې دمه په دې درس باندې پوه یاستئ. صحیح شو دوستانو، دا موږ سره سکسسفولي انسټال شو په خپل ګوګل کروم کې. دا موږ انسټال کړه. راځو اوس د دې ټول فایده تاسو ته درښیم. ګوره دا یو کیورډ مارک لاوډ سپیکر او د هغې وروسته زه راشم دلته دا ټول ځان سره پین کړم، سیلرز پراید. صحیح ده. د هغې وروسته دا ریفریش کړم دا پیج. نو تاسو به ډېر زیات تغیرات په دې پیج باندې اوس وګورئ. صحیح ده. فرسټ اف آل د دې ایکن دلته راځي. ګوره دلته یو منیو کې یو وینډو کې تاسو یو باکس کې تاسو د پروډکټ په باره کې ټول معلومات درکوي درته. صحیح ده. د هر یو پروډکټ لاندې دا ګورئ پوره معلومات تاسو ته د پروډکټ په باره کې درکوي. نو د دغه ځای نه شروع اخلم. ګوره فرسټ اف آل د دې ټول فایده څه شی ده، موږ ته د دې پروډکټ ایسن راکوي. کله زه کلیک کوم دا مو سره کاپي کېږي. بیا د دې پروډکټ برانډ ماته راکوي چې دا د کوم برانډ پروډکټ ده. بیا ماته سیلر راکوي چې رایټ ناو دا کوم پروډکټ دا سیلر کوم سیلر دا پروډکټ سیل کوي. صحیح ده. فولفلمنٹ اف بیا سیلر سره بای باکس ده رایټ ناو. څو سیلران دي پکې، 10 سیلرز دي پکې. د دې بیسار څومره ده. صحیح شو. همداسې پوره معلومات تاسې کتلی شئ. پرایس، نور هم ویریشنز پکې څو دي، ویریشن مینس قسمونه. صحیح ده. بل د دې ټول فایده څه شی ده، بل ګوره دا تاسو ته د دې پروډکټ بولټ پوینټس هم شو کوي. که صرف دا ماوس هسې اوور کړي ډایرکټ به تاسو ته شو کوي. کاپي ټو کلیپ بورډ تاسو کاپي کولی هم شئ. ده بل دا څه شی کوي، بل د پروډکټ په باره کې دا موږ ته څه شی شو کوي، پروډکټ ډیټیلز. یو د ماوس اوور کړه هم درته معلومات درکوي. صحیح ده. دا دوه ځایونه ډېر استعمالیږي، یو بولټ پوینټ او یو پروډکټ ډیټیلز. 1688 سورسینګ الیبابا کا سیم پروډکټ په الیبابا کې سرچ کول غواړئ، سمپل ون کلیک پې وکړه نو تا ته به په الیبابا کې دا پروډکټس اوپن شي. صحیح شو. نو دا د دې ټول فایده وه. دا ټول خاص کر د هولسیلرانو دپاره ده. فار ایگزامپل که دا باکس دا پروډکټ د دا برانډ ده، دا اسن د دا پروډکټ. صحیح ده. اوس که دې سیلر سټور ته زه ویزټ کول غواړم، سمپل ون کلیک پې وکړه نو دې نه فرسټ سټور ته به ته راشي. صحیح ده که نه. اوس دې سیلر سټور کې هم ته کتلی شي دې سره کوم پروډکټ دي، کوم خرڅېږي ورسره، کوم ریټینګ څومره ده، منتلي سیل یې څومره ده. صحیح شو دوستانو. نو د دې ایکسټینشنز دا پوره استعمال و. صحیح شو. دا خاص کر د هولسیلرانو دپاره ده. کوم ملګري چې په امازون باندې هولسیل بزنس ماډل کوي نو هغوی دپاره بیسټ ده. دا پیډ ده بلکې، خو موږ فری استعمال کوو. په فری کې موږ چې څومره کار ده موږ ته پوره معلومات دوی راکوي. صحیح ده. کوم چې هغه مین آپشنز دي هغه ټول په فری ورژن کې موږ سره کار کوي. صحیح شو دوستانو. نو دا سیلرز پراید یو ټول ده. دا هم تاسې کوشش وکړئ په خپل دلته په ایکسټینشن ټول بار کې ځان سره اډ کړي. ګوره دا خبره درته دوباره هم کوم چې د کوم ټول کوم ایکسټینشن فنکشنالیټي سیم و نو د هغې د جملې نه تاسو یو انتخابوئ، اټ ا ټایم دواړه مه استعمالوئ. صحیح شو. نو دا سیلرز پراید و چې د یو پروډکټ په باره کې تاسو ته په یو باکس کې مو پوره معلومات درکوي د پروډکټ په باره کې. اوس ګوره که دا زه آف کړم نو دا پوره معلومات به ما نه هایډ شي. دا لرې کړم، د هغې وروسته دا ریفریش کړم زه. دا کتلی شي اوس د پروډکټ باکس چې کوم معلومات ول که ایکسټینشن زه دا فول د دې کروم نه لرې کړم. صحیح شه. راشم او دلته کلیک کړم، د هغې وروسته ریموو فرام کروم او هغې وروسته په ریموو باندې زه کلیک کړم او راځم دوباره مو دا سیم پروډکټس زه ریفریش کوم. زه ګورم چې دې پروډکټس کې هغه شانته معلومات ماته شو کېږي او که نه. ګورئ
اوس هغه د سیلر سپرایټ معلومات تاسو ته نشو کیږي. نو دا و دوستانو زموږ 14 کلاس د پروډکټ هانټینګ فري ټولز ایکسټنشنز د سیلر سپرایټ پوره موضوع. امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ. که بیا هم کوم ځای کې کنفیوژن لرئ نو له ما څخه په کمنټ سیکشن کې پوښتنه کولی شئ. انشاءالله خپل ټول کوشش کوم چې ټول ناښه ځواب تاسو درکړم. نو هر ځای اوسئ، خوشحاله او آباد اوسئ. کوشش کوئ د ټولو ویډیوګانو ځان سره هم ګورئ او ملګرو سره یې هم شریک کوئ او ضرور چینل سره سبسکرایب کوئ. نو مننه کوم. تر نورې ویډیو الله حافظ.